نو راځي موږ تاسو شاپیفای مکمل سکرچ نه ګورو او شاپیفای سٹور تاسو سره مکمل تاسو په مخ کې جوړو یو سټپ تاسو په مخ کې اخلم څوک غواړي شاپیفای سٹور خپل ځان د خطر ولري او یا غواړي چې آنلاین بزنس خپل ځان د خطر ولري نن سبا وست اور کې باید هر کس خپل ځان د خطر آنلاین بزنس ولري آنلاین بزنس نه کولای شي چې په زیات مقدار باندې پیسې وګټي د دې خطر که تاسو ان پرسن څخه خرڅوي یو ځکه هغه صحیح محدود خلک تاسو ته راځي تاسو نه سودا اخلي خو آنلاین د دنیا ټول خلک تاسو بزنس نه سودا خستل شي او شي نه خستل شي او په همدې خاطر آنلاین بزنس د خاطر شاپیفای بهترینه پلیټفارم بل بیسټ پلیټفارم نشته څنګه اوله د دې خاطر چې د دې ټول فنکشنالټي ډیر اسانه دي او ډیر اسانه باندې ایکسپلور کی او ډیر اسانه باندې جوړیږي ډیر سہولتونه لري کله چې دا مکمل ویډیو ګورئ هغه وخت تاسو پوهیږئ چې شاپیفای سٹور څومره اسانه سره جوړیږي او څومره ښکلی جوړیږي او څومره فنکشنالټیز لري نو زه تاسو سره دا سٹور مکمل جوړوم تاسو ته درخم کله چې تاسو اوله کې شاپیفای ته نوځئ اوله کې یو څو سوال درنه کوي اوله کې چې کله شاپیفای ته ساين اپ کې هغه سوالونه کوي بل هغه نه بعد د هغه مین اډمن پینل دی هغه کې یو څو هغه دي نو ټول اسانه دی ډریګ اینڈ ډراپ ویب سټ جوړیږي او په اسانه او ساده طریقې باندې ما سره وسی زی تاسو ته درخم او اسانه باندې موږ تاسو دا ویب سټ جوړو نو راځي زی ته ساين اپ نه هو یو بل مهمه پوینټ تاسو یې په دې یوې ویډیو کې ټول نه کور کوم ځکه نه کور کوم چې یوې ویډیو کې کور کوم د 2 ساعتو 3 ساعت نه ډیریږي نو د دې خاطر دا ما په برخو باندې ډیوایډ کړی ده هر ورځ یا هر هفته تاسو ته خاطر بدندې هر یو برخه ریلیز کیږي کولای شي چې وی ګوري او د کې پروډکټ څنګه لګيږي څنګه د دې خاطر هر څه د هابي ټول ما خودلی او ټول خپل په سکرین باندې پي دا د موږ تاسو خپل د کمپیوټر په سکرین کې او شاپیفای با تاسو سره د خلاصي صرف شاپیفای یا سرچ کې یا لاندې دلته ویډیو لاندې یو لینک ته هغه باندې کلیک کړئ تاسو سره به دغه شاپیفای خلاص شي او د دې ځنه ما سره مخې ته تللی شي د ویډیو لاندې ز لینک پرې دم تاسو کولای شئ چې هغه نه ساين اپ وکړئ دلته موږ تاسو راځو سٹارټ فور فری دی باندې کلیک کوو کله چې موږ سٹارټ فور فری باندې کلیک کوو موږ تاسو دغه برخې ته راورسېږو کله چې موږ تاسو دې برخې ته راورسېدلو دلته موږ تاسو په مختلفو ډولو باندې موږ تاسو ساين اپ کولای شو چې کومو طریقو سره تاسو غواړئ هغه طریقې سره تاسو تللی شئ هر چا خپل تور طریقې خو زه چې کوم سټپ اخلم ما سره هغه سټپ اخیستلی شئ دې ځکه به موږ تاسو کلیک کوو څه دلته ما هاټ میل سره درکړی تاسو کولای شئ جیمیل سره وکړئ تاسو کولای شئ چې یاهو میل سره وکړئ تاسو کولای شئ چې هر یو سره چې تاسو سره دلته تاسو کولای شئ ګوګل ان جیمیل چې کوم یو تاسو هغه سره به کلیک کړئ او دلته تاسو سره اپل آی ډي سره خو زه دا دوه تاسو ته اپل آی ډي تاسو ته چې اپل آی ډي سره مکوي ولې چې هغه ته به تاسو ټول میسج راځي دې سره مکوي نو تاسو همدغه جیمیل خپل استفاده کوي او په جیمیل باندې ساين اپ وکړئ دلته موږ تاسو که الریډي اکاونټ لرو مخکې کله جوړ کړئ او غواړو چې به ته شروع کو نو دې نه لاګین کولای شو یعنی لاګین وکړئ خلاص خپل کار شروع کړئ دونه ده دلته موږ تاسو سره چې زه خپل ما هاټ میل ورکه چولې ده جیمیل نه ده ته دې خاطر نو زه به دې نه ساين اپ وکم پاسورډ ورکو واچو او دې بعد ورشم کریټ اکاونټ باندې کلیک کوم نو زمونږه افساسو اکاونټ جوړ شو دا زنه سیف کوم دلته زنه سیف کوم براوزر کې د دې پاسورډ براوزر کې سیف کیږي کله چې راشي په اسانۍ باندې خلاصي که څوک غواړي سیف کولای شي کنه هیڅ ضرورت نشته ده دې پسې دغه پیمنٹ میتھډ ده که څوک غواړي پورا ان سبسکرپشن واخلي سبسکرپشن اخیستل شي کنه زه تاسو ته طریقه درخم چې څنګه تاسو سکیپ کړئ بدون د پیسو نه د اکاونټ ځان د خطر جوړ کړئ او مخې ته لاړ شئ خو بدون د پیسو نه 3 ورځې د خطر کار کوي 3 ورځې نه بعد تاسو باندې بنديږي تاسو چې پیمنٹ وکړئ که پیمنٹ ونه کوي به د نه خلاصيږي نو پیمنٹ مو کو خلاصيږي او 100 روپۍ د 3 میاشتو د خطر به $1 د نه چارج کوي 3 میاشتو د خطر به $1 تاسو نه اخلي دلته تاسو ته زه درخم تاسو وګورئ دلته په وضاحت لیکلي دي دا وګورئ we start for free stay for $1 یعنی start free سره وکړئ 3 ورځې او stay وکړئ څونه سره $1 سره $1 سره به تاسو یعنی مخې ته ځئ 3 میاشتې دلته موږ تاسو لرو دا ټوله ډیټیل د لیکلي حال د ګوري 3 ډے او لاندې به لیکلي $1 او and 3 میاشتې او ټول دلته ز خپل ززانی خپل کارت سور کوم اوس ز خپل کارت معلومات اچو به ترازو کارت معلومات ز تاسو په مخ کې نه ما چولې او یا ما تاسو ویل کنه چې بدون د څنګه
کارډ نه تاسو کولای شئ چې مخ ته لاړ شئ. دغه سکپ بټن اوسې نه تاسو د سکپ بټن باندې به کلیک کوئ. کله چې سکپ بټن باندې تاسو کلیک کو تاسو به یو سټپ نور مخ ته لاړ شئ. اني فری اکاونټ بلته جوړ شي د 3 ورځې خاطر. که څوک یې غواړي کنه دلته به خپل کارت څو واچوي، کارت نمبر به واچوي، کارت شاته جا کوډ دغه به واچوي، زیپ کوډ به واچوي او کوم ملک یونایټډ سټیټ، یو کې، کاناډا، جرمني هر یو ملک چې هغه به ورپسې سټور کړي. نو دا زه سبسکرایب کوم، بیرته موږ تاسو راستنېږو او باقي مانده سټیپس کوو. دلته موږ تاسو ما سبسکرایب کوم په هغه مې وکړو. که تاسو فکر کوئ چې ما سبسکرایب مې دې د خاطر کوو چې کله زه مخې ته ځم عکسونه اپلوډوم، ویډیوز اپلوډوم ورکې به ویډیو دا شي نه اپلوډېږي. د ولې نه اپلوډېږي؟ د دې د خاطر نه اپلوډېږي چې ما سره سبسکرایب نشته او ما ته ذخیره نه راکوي. نو راځئ اوس تاسو باندې زه بل څه کوم. دا یک بیسیک پلان دی او زه تاسو ته وایم بیسیک پلان اخیستل پکار دی. دغه ګرو پلان به هم نه اخلئ. دې پسې دی اډوانس پلان به هم نه اخلئ. اډوانس هم ضرورت نشته. راشئ زه تاسو پې کوم. $9 اوس درنه نه اخلي، 3 میاشتې بعد درنه اخلي. اوس تاسو نه څونه اخلي؟ 3 ورځې خاطر فری او هغې کې $1. که ګرو واخلئ، ګرو کوم وخت کې اخیستل پکار دی؟ حد اقل اکاونټ ته نت چې کله 10 نه $15,000 راغلل هغې وخت کې تاسو کولی شئ چې تاسو ګرو اکاونټ ځان خاطر کړئ او کنورټ کیږي، اسانه سره کنورټ کیږي. کله چې تاسو هغې لیول ته ورسېدلئ تاسو ته دا معلومیږي. دلته ګورئ دا 3 میاشتو د خاطره $1. ما تاسو ویل کنه 3 میاشتو د خاطره $1 فری ټرایل. دې د خاطره دې ځای کې وګورئ 3 میاشتو د خاطره $1 به د هغې نه بعد څونه یعنې بعد د هغې نه بعد $115 درنه چارج کوي. دلته یې وګورئ دلته موږ تاسو سره څونه دی $1 او 3 میاشتې بعد $399. نو دا هغې هر یو خپله کټګوري لري خپل. او دلته زه تاسو ته د دې وایم چې دلته ګورئ دلته هر یو کې خپل ځانګړي فیچرز دي. هر یو کې داسې نه دی چې ګرو کې څه نشته یا بیسیک کې څه نشته یا ګرو کې څه نشته او یا اډوانس کې. هر یو کې بیلابیل ځانګړي فیچرز دي. فور سولو انټرپرنور څوک چې ځان له کار کوي د هغې د خاطره بیسیک ښه دی. لکه تاسو مونږ چې کار کوو. ګرو د چا د خاطر ښه دی چې څوک یو سمال رکوټیو بزنس لري، سمال ټیم لري، هغې د خاطره ښه دی. څوک غواړي چې اډوانس لیول یعنې زیات غواړي چې ریچ وکړي، ټولې نړۍ ته هغه وکړي او غټ ټیم ولري، د هغې د خاطره اډوانس پکار دی. دغه فیچرز دي خو زه بیسیک سبسکرایب کوم. ټرای دغه صحیح ده. دې باندې به کلیک کو. دلته راغلو. دلته یې موږ تاسو سره دا چې ښکاري دا هغه دی چې کارډ ور باندې ټیپ کوئ او پیمنټس فزیکل کوي خلک. موږ تاسو سره فزیکل نه دی پکار. ما تاسو ویل کنه آنلاین کار کول ښه دی، آنلاین پیسې ګټل ښه دی، خو فزیکل کمې دي، آنلاین زیاتې دي. دا چې دی دې ته ویل کېږي POS پرو. دا تاسو ته اوله کې فری رالېږي، بیا وروسته درنه چارجز. خو دا یې کوشش مه کوئ، دا هېڅ ضرورت نشته موږ تاسو ته. دا زه ورته څه وایم ناټ ناو، زه یې اوس نه غواړم. دې نه به کلیک کو او که غواړئ په دې به کلیک کوئ. خو زه تاسو ته وایم چې دا کلیک کول ضرورت نشته، اخیستل ضرورت نه دی هېڅ. ولې تاسو فزیکل هېڅ ضرورت نه لرئ. دا به زه کلیک کړم، ناټ ناو مې واخیستو، سکپ شو، یو سټپ نور هم مخې ته لاړ. تاسو به هم دې ځای ته رارسېدلي یاستئ. دې ځای کې تاسو کولی شئ چې دغه څه چې زه اخلم دا تاسو ما سره واخلئ او که نه تاسو که غواړئ چې ما سره مخې ته لاړ شئ زه چې کوم سټپس اخلم هغه سټپ د خاطره تاسو اخیستلی شئ. دلته وګورئ what can we help you to do and select all type apply we will ټول هغه دله ښایي. یعنې کوم یو چې ته غواړې دلته 5 دانې دي او 5 غواړو کې هر یو چې انتخاب دی. سیلینګ آنلاین دی، بیا سیلینګ ان سټور دی. که سټور هم لرئ او غواړئ آنلاین هم فروشات وکړئ دا به انتخاب کړئ. که تاسو لرئ صرف ډراپ شپینګ ماډل ته هغه کوئ ډراپ شپینګ ماډل به انتخاب کړئ. که سیلینګ ډیجیټل پروډکټ را روان وختونو کې ډیجیټل پروډکټ هم زه تاسو ته درښیم. ډیجیټل پروډکټ به کلیک کړئ. موو ایگزیسټنټ سټور، که تاسو یو سټور فزیکل لرئ او یا آنلاین لرئ هغه راوړئ تاسو په دا کلیک کړئ. او که نه هېڅ ضرورت نشته دا مخې ته چې لاړلی وروسته یې کولی شئ. دې نه به سکپ ووایئ. که تاسو نه غواړئ سکپ به ووایئ او سکپ باندې به مخې ته لاړ شئ. خو زه دا ډراپ شپینګ اخلم او دلته کنټینیو باندې کلیک کوم. دا موږ تاسو سره اوس اډمین پینل خلاص شو. دې ته اډمین پینل ویل کېږي. دې نه هر څه کېږي. څنګه چې په موبایل کې سیټینګ دی، څنګه چې په کمپیوټر کې کنټرول پینل دی او څنګه چې د نور ځایونو کې هر دې ځای نه موږ تاسو اډمین پینل دی دا ټول کارونه د همدې ځای نه کېږي او دې ځای نه موږ تاسو سټور مکمل کنټرولوو. دلته موږ تاسو سره دلته لاندې وګورئ هر فنکشن بیل پرو دی. دلته ډسکور پروډکټ ټو سیل
دې کې پروډکټس پیدا کولای شي. چوز یور سٹور هم شته دی سره. لاندې چې لاړ شي سیټ اپ یور پیمنټس دی، نیم یور سٹور دی، ګیټ کسٹم ډومین دی. څه چې غواړئ هغه دلته ټول فنکشنز موجود دي. نو موږ تاسو سره اے آی هم شته دی، دې کې د اے آی هم لري خپل. بیا به تاسو سټیپس ګورئ. دلته موږ تاسو سره هوم دی، order دی، کوم order چې راشي هغه موږ کتلی شو. پروډکټس دی، پروډکټس موږ تاسو چې کله خپل پروډکټس اپلوډو دا به زه تاسو ته د پروډکټس موږ ورکې اپلوډو. دې پسې کسټمر دی، کسټمر موږ تاسو کتلی شو. دلته گروث دی، گرو کتلی شو. دلته ډسکاونټ دی، ډسکاونټ کتلی شئ. کانټینټ خپل کانټینټ هغه کولی شئ. مارکیټ، فاینانس، انالیټک. فاینانس کې خپل ټول پیسې او حساب دا چې مخکې ته ځو د یو سټپ باندې زه تاسو پې کوم. انالیټک دی چې ګورئ په کم وخت کې څومره پیسې، څومره راغلي، څومره تللي، څومره پروفیټ، څومره لاس، ټول انالیټک دې نه کولی شئ. دې پسې آنلاین سٹور دی، دلته موږ تاسو سره ایجنټک دی. ایجنټک هر یو څه به ویني. او سیټینګ دی، سیټینګ کې نور فنکشنالیټیز دي. دا اوس موږ یو کارو او مخې ته ځو. دې نه موږ تاسو order په order به کلیک کې order به تاسو سره اډ کول. اول موږ تاسو خپل سٹور ته پروډکټ څنګه مینولی اډ کوو دا طریقه به درکړم. اتوماتیک مینولی په نور ما تیری ویډیوګانې کړي هغې کې ما ښودلی دی، تاسو هغې کې کولی شئ چې وګورئ اتوماتیک مې ښودلی. دلته موږ تاسو راځو څه لرو دې کې موږ تاسو اډ پروډکټ دې نه موږ تاسو خپل ځان د خاطره پروډکټس اډ کولی شو. دې نه بعد که تاسو سره مکمل یو فایل جوړ کړئ او فایل یو دمي اپلوډوئ نو دې نه تاسو هغه فایل اپلوډولی شئ. دا ګورئ اپلوډ ا Shopify فارمیټ CSV فایل. CSV فایل باید تاسو اپلوډ کړئ که ورته اپلوډوئ. دا CSV فایل دی. دلته امپورټ ډیټا فرام انادر پلیټفارم، د بل پلیټفارم نه تاسو ډیټا راوړئ هغې کې نیکسټ به کلیک کړئ مخې ته ځئ. خو دا په دې ویډیو کې دې دواړو کې زما یو هم ضرورت نه دی او په دې دواړو کې یو کې هم نه کاروم. ولې چې زه د بل ځای نه راوړم او د بل ځای نه کاروم نو دا زما هیڅ ضرورت نشته. دا زه لرې کوم، دې نه سکپ کوم، کراس باندې مې هغه وکړو. نو دا دلته به موږ تاسو کلیک چې کو دې نه موږ تاسو کولی شو چې اډ پروډکټ باندې کلیک کو نو نور باقي مانده به بیا پروډکټ اډ کول شروع کوو. سټپ په سټپ به مخې ته ځو. که تاسو غواړئ چې شاپیفای سٹور د سره نو دا ویډیو ځان سره لایک یې کړئ، نور خلکو سره شریکه کړئ چې تاسو ته زه همداسې نورې ویډیوز راوړم. یعنې که غواړئ چې واقعیت باندې د ډیجیټل دنیا نه خبر شئ، د آنلاین دنیا نه، دا ستاسو په خدمت کې دی.